د پښتو وتلې سندرغاړې شاسوار چې د ګانو بجانو د دنیا نه د تبلیغ طرف ته تللی و، یو ځل بیا یې ګانو او اکټینګ طرف ته د راتلو اعلان وکړو. هغه ولې او په څه وجه؟ ملګرو د ټولو حالاتو نه مو خبروم، خو د دې نه مخکې که تاسو زموږ چینل ټایم کلیک نه بي سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې درسره ضرور سبسکرایب کړئ او د ګرورو نښه درسره هم واخئ. ملګرو، شاسوار چې د پښتو فلمونو، سندرو او ډرامو یو غټ نوم او په لږ وخت کې په پښتو فلم انډسټری کې ځان له یو غټ نوم جوړ کړی و، خو کال وړاندې د تبلیغ په لاره تللی و او الله ورته هدایت وکړو او خپل لار کې قبول کړو. خو په لږ وخت کې تبلیغ او د الله د لارې دپاره هم ښه په تیزۍ سره کار وکړو او خلکو زړه ته هم پرېوتو او چا به چې دې نفرت کوو د هغه خلکو هم ورسه مینه پیدا شوه. خو بېګای دا اعلان وکړو چې زه د خپل پن طرف ته واپس راځم. هغه وویل چې دا غټه وجه دا ده چې زه کله په تبلیغ کې لاړم په ما قسم قسم حالات راغلل. بچی مې ناروغه شول، ښځه مې بیماره شوه، په اسپتالونو وګرځېدم خو هېچا زما لاسنیوی ونه کړو. هغه وویل زه نن سبا ډېر خراب یم، مالي حالات مې ډېر ګډ وډ دي، زه غواړم چې خپل پن ته واپس راشم. او دا یې هم وویل چې تبلیغ هم نه پرېږدم، اول د الله لار ده بیا به دنیا کار کوم، دا دواړه کاره به کوم. دې خبره اورېدو نه پس پښتنو ورته ډېرې ردې بدې هم لیکلي دي او کنځلې هم ورپسې کړي دي. خو ملګرو، د هر چا خپله زندګي ده، هیچ چاته دا اختیار نشته چې د چا په ذاتي ژوند کې ګوتې ووهو. هر سړی به خپل عمل وي، الله دې په هغه دواره رحم وکړي چې واپس د الله لارې ته راشي، خپل تبلیغ مخ په وړاندې بوزي. آمین. ملګرو، د شاسوار د ویډیو لینک لاندې کمنټ کې ما ورکړی دی، هغه ویډیو وګورئ چې اعلان یې کړی دی او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ او ویډیو مخکې شیر کړئ.